پخیر راغلی مانسرا پختو اکیڈمی تا زمونگ نوے ویڈیو قتل دا پارا زمونگ یوٹیوب چینل لا سبسکرائب کے منن مینوالو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زو محمد محسن مانسرا پختو اکیڈمی نا تاسو پا خدمت کی حاضریم ننے ویڈیو کو موگا دا کلندر محمد افسانہ گجرے بانے خبرے کو دا کلندر مومن سے سمرچی افسانے نکلی دی آگوی کے ترقی پسندیدہ موا دا ویلی شو چے کلندر مومن سے جو ترقی پسند افسانہ نگار او پا پختو ادب کے دا افسانے پلکن کو کے جو سترنوم خاغل کلندر مومن ہم دے کلندر مومن دا پختو یو خا شاعر سرا سرا جو خا افسانہ نگار ہم ہو دا آوی یو شکار افسانو منموا گجرے پانوم پاکال 1958 کے چھاپ شویدا پدے منموا کے ٹولے ٹالے افسانے سوالس دی یعنی 14 دی خو پتگا منموا کے دا نور افسانو نا علاوہ یو افسانہ گجرے ہم دا چھے ننے ویڈیو کے زو ددی افسانے مرکزی خیال بیانوم کلندر مومن افسانہ گجرے مرکزی کردارونا یعنی کلندر مومن سے دا کمچی افسانہ دا گجرے ددی مین کریکٹر کم کم دی ددی مین کریکٹر دعا دی یو دے شیر دل خان او بل اغالور شیرینے دا دعا مین کریکٹر منگتاخ کاری دی افسانے کے پدی افسانہ کے یو لاچارہ او غریب پلارنا اخپل لور شیرینے ہر رز دا گجرو گختن کبھی خو شیردل خان دا بے وسے دلاسا دا اخپلی معصومی لور شیرینے دا فرمائش پورا کول نمخ کے اتصالی قوتون دلاسا گرفتار شی او جیل تا لار شی دا گجری نومی افسانه مرکزی خیال دا پختونو دا معاشره دا ظلمتونو تذکره دا چه شیردل خان یو غریب سره وی چه شیعورز او شپا منت که وی خو دا آغا اخپل پولا پته نشتا بل طرف تا پا دی افسانه که پا آغا خانانو بانده تند شوه ده چه آغوی پا خپلا دا عیش و عشرت جون تی روی او معاشره نور خلقو احتسال کوی او آغوی تا صحیح مقام او مرتبه نور کوی پا افسانه گجره که هم دا گلی خان یو بیوسه سره شیردل خان بانده یو الزام پا داسه نامناسبه او نارو طریقه لگوی چی آغا پا اخپلو بوسارو او لگوی او شیردل خان دا بسارو سزولو دعوه کری پا دی وجہ پولیس شیردل خان گرفتار کری او اتکڑے ورتا او لگوی شیردل خان پلاس کے چے شیرینی دغا اتکڑے او بینی نو آغا ورتا اوائی چے مالا ہم دغا سے گجرے راوڑا خدا زنزیرون و سرا نوی